دطرال <سؤال> کل سیمه وادي کې راښکې چې د سیمې ځنانو او نارینو کې میوهدار او زنګلي بوټي مفتقسم شول د ویژنل فارېست اپیسر فرهاد علي پدې محل مشر ملماو دا بوټي د چلغوزه پروجیکټ د لاندې د سیمه خلکو ته مفت ورکړل شول اجازه احمد وایي چې دا سرباډه کېلاش د خلکو معیشت کې خواږه راشي بنیادی مقصد یې دی چې یې لوک په گاونو کې پودې لگا دي اونکی لایوډ ایمپرو ہوځي او جو هماره نیچرل چلغوزه لاندسکیپ هه اوس په پرېشر کم سپ کم پړې इसका मकसद ये लोगों की माशी को अच्छा किया जाए और उनकी डिपेंडेंसी जो है उनके लिए लाइवलीहुड के पैदा किए जाए ताकि उनकी डिपेंडेंसी नेचुरल फॉरेस्ट पे कम हो और एक किस्म का उनके लिए सोर्स ऑफ अच्छा इनकम भी पैदा हो मैं यह पौधे लगाऊंगी और इससे हमें बहुत फ़ायदा होगा द फूड एंड एग्रीकल्चर वी चिदाम वदार बुटी दसीमी दखल को माली मुश्किल के हम आसाना वाली د دې د بوټو نه چګم دې اغي سمې وچ کوم اضافي د دې خپل ضرورت نیوغه په مارکیټ کې ځان نخرس کیو دا غي نه چې کوم دې سلګ ډیر دې د جون حالات او پیسې چې کوم دا غو ته ملوشي چې اغه پیسې دې بیا خپل صحت باندې تعلیم باندې او خپل بچو باندې خرج کی بو دې غونډه کې د اکیلاش ګنډش می زنانو ډیر په شوق سره د بوټي وړل ځکه چې کيو ترپتا د دې پوځ دویته د سيزلو خشاګ ملاویږي نو بل ترپتا د دې ونندوی میوي هم مسئلې اغه زاد ګلمت واروقي چترال